السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو کتن کو د تعلیم سلسله کې زمونږه د پروګرامونو روان دي نن چې ځکه خبره اساس په مخ کې وړاندې حکومت نو اقدا علم دو کس پونرجی دي په هغه باندې خبره کو قران مجید کې یو آیت چې فایما یاتینکم مننی هدن فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ ادم علی السلام چې کله الله تعالی دنیا ته راولې غنو داغه مخکي خدا آیت مونږه پیش کړل چې وعلم ادم الاسماء كلها دا چې کوم اسماء كلها دي دا د دنیاوی علوم دي او دنیاوی علم چې ده مخکي مونږ بیان کړل چې د دې به انسان څنګه حاصلې یو په لوړ کواليتي خوده مورپلر انیز د کې ناشوراله طریقا خوراک سکاک طریقا بیا اسکول ته لاله شي یا مدرسې ته لاله شي بیا چې دغه پورتہ څنګه مخه تروانی نو په مشاهدا تجربه په دې مانچدا هغه د علم مخبل اضافه کی پاغې کې او تجربه چې دا نه پاغې کې شامله ده تدریبه په سریه باندې علم حاصلې و دا خو دنیوي علم د غشان دي کاه تیب دي کاه ساينس ته کاه ریاضی دي کاه فلکیات دي هر قسم علم چې دنیوي دي دنیوي مطلب دا نه چې ګنهه بیکار علم وي مطلب دا چې داخې फायदा منډ په دنیا کې اخرت صداغه تعلق نه البتہ پاغه کې یو کار دا کوي چې کله منګا د دنیا کوم علم حاصل کو لکه ډاکټر شو حکیم شو طبيب شو بل څه کار دا څه شو نو ج هغه په لغه علم کی دا ستری کمه کار کوي چې د انسان ته په فایده را سی خګل را سی نو د دی عمل چې دا د دی علم له بده دو فایده اخلي یو په دنیاوی د دې د باقی باندې پیسې غټي او بل په دې چې هغه کار په ایمانداری سره پدینانتاری سره کوي په اخلاص را د انسانيت د خګل لاندو د تبه اخرت کې دا غي اجر الله تعالی ورکړي او دا د دنیا او د اخرت دواړو خګل شو نو علم د دنیا د فائدې لپاره ده او خګړې د اخرت موشلا یو خو علم دا ده علما ادم الاسماء كلها دا, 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 دا انسان خپل په دې کوشش ته چې سمراغه حاصل ولشي دو علم چې ده نو هغه څنګه جما آیات وي چې فایما یاتینکم من نه هدن یو قسم د علم چې ده ديني علم ده نو هغه د ادم له سامنے راوخل د محمد صلی الله علیه وسلم پوری دا علم چې دا الله تعالی طرف تراغله قران کې یو آیت منغو ګورو ابراهيم عليه السلام دا خپل سره خبره کوي نو دیلہ زوانو خپل رجو هغه خو تجربه کار سره او خلکو چې بوتان به جوړولو سو خلکو چې هغه نومرود یو خصوصي وزیرو سو ګو چې هغه مذهبي وزیرو نو دې متددا چې ډیرو خيال سره او ډیر معلومات والا سره وله ابراهيم عليه السلام هغه ته وی چې چې مال تا علم راغلې ده نو راغلې مطلب څه چې دا بچرته ناراضي دا انسان پخپل نشي حاصلوله دنیوي څه سمرو علوم دي دا انسان پخپل حاصله اضا ارچ نه جه حاصل غو دیني علم چې دا راځي دا برانا نو ک پلا سره اغا دین علم نو خپل زیت خي څنګه نوح عليه السلام خپل زیت او ک زیسرو نو ا پلا بدغی تاعت کې څنګه ابراہیم عليه السلام اخپل پلار ته چې ما په سر راځه څنګه چې نبی سره سلام خپل ترونه دوي کوم شرانو دا غنو خيارو دنیاوي له اسره خو هغه ته دعوت ورکاو چې ما باندې ایمان راوړل نو اصول دا ده چې دنیاوي علم چې دا غو انسان په خپل حاصلې دا هر چانه چې حاصل ک دی کې دا مسلمان د غیر مسلمان او فرق نشته زمندې پاکستان کې ډېره خټه عالم خزرت مشهورا مبلغ از د قران یو ډیر غټ سیستم شروع کړل او ډیر خوب کامیابی سره خاص کسانانو کې ډیر کاروکو نو هغه د اکسپورت یونیورسيټي نه غي تعلیم حاصل کړل نو په پردایي ریډیو کې ما پروګرام او نو چا د هغه سوالو کو چتا دمره غټ عالم او دینی علم ده پردایي ګرځي او د قران د تعلیم ته دمره غټ شوبې جوړ کړل پتا تعلیم په انګريزانو کې ولې حاصل کړل اکسپورت کې مسلمان ملک په دې حاصل کړو نو غرد جوابدار ورکو چې کوم علم ما په آکسفورد کې حاصل کړل نه غد دینی علم نه ده غد دنیاوی علم ده او دنیاوی علم چې نه غ په دنیا کې دوه نړیستي چې دی اغه غټي او معیاري دي آکسفورد او هاوارد د مسلمانانو ملکونو کې د تداخیز د لیول یونیورسيټي نشته د مخبر دا چاغه یې په خپل اخو خنیم ته لې ماچ ک یونیورسيټي کې سبق وی نه غو زه په پا سکالرشپ باندې لګلې ما په بد اغه خوخه کومځه ته سړې وليږي نو زغه اکسپورت تولې غلم نو مطلب دا چې د دنیاوی علم چې دا غاکه په اسپورت کې حاصل <سؤال> کو برتانه کې غاکه په هاوارد کې په امریکا کې حاصل کو که په جرمني کې په پېټلي کې که په روس کې په ارز کې چا حاصل کږي دا د غني شپابندريشته چې دا مو ته چا نه حاصله چا نه دیوځه دا چې دا علم چې د دنیاوی دا چا میراث نه دی څنګه تر تر نبی صلی الله علیه وسلم فرمای کړه الله تعالی د پیغمبران مبارکې اچا غو ته ما علم راکړله نو دا راغه حدیث کې حدیث عل علما ورثه لوم بیا نو هغه علما چې ديني علما او هغه انبیا او هغه ورثه چې د علم هغه علما نسل در نسل بوځه خوړی د تابع ديني علومي دنیوي علوم چې نبی صلی الله علیه وسلم په وخت کې غالبا عبد الله بن عمر بن عاص او یا ابو یو صحابيو هغه باندې اړه دررغه کم ته څنګه هارت اٹیک یو نو نبی صلی الله علیه وسلم هغه وی چې دا بلکی حکیم لا ما بوزای حکیم نوم دی وقیمانه ير دے هغه يهودي مشهور حکیم و حدیثو کې داغه نوم راضی نو بے اسلامی چ دی غلب بوزای او غته و چې عجوہ کجوری چي دی دا وټکې د اډو کیسرا دله ورگی نو هغه خلکو سر درغه سړی دغه ورسو نو وس خدا زویر نه دی ور کول به کار زکړه دا وس غرغره سپتال نه را لخوا علاج را غو دغه علاجونو لکا نو وڅ ورخه بهتري لا راغله ښه بهتر اسپیټال لا راغله او فوري اسپیټال در رسول بغاري پکور کې دات وای او کول چې در نهې پخار هغه وکي د سہوليات نو اپلداځه سبللار نه نو هغه يهودي حکیمو او صحابي نبي اسلام علي کې ہو صحابو ته چې صحابي بوزي ته چاو علاجو کی بولي د دن څخه مسله نه تعلق نو اغه يهوديو لګید اغه شي ورکهغه وجاو د دغه علاج ده دګيو بل <سؤال> خبر هم ده چې پخپله تجربات کول نه پکار کمشي کې موږ علم نه نو اغه هغه ماهرین چې دغه پسته لګاري نبی اسلام ته معلوم هوا چې د علاج د کجوري اډوکی چې کم اجو کجوره ته داده ولی نبی اسلام پخپله حکیم نو نو اغه دله سمره مقدار کې ورکولې بسټر کې ورکولې سړو بو سور کولې ګرم سور کولې دغه سور کولې سو په یوه ورکول لی سوچم چې دا اغه د سبلس شي ورکول په کار دی دا حکیم ته پتاي در بیا سماغه اغه حکیم لوالګو اغه له علاجو کوه د بهروسه شپلس ولس کال جندې وا فتوحات کې ډیره ښه تا حصہ غسه دا برا ښه غسه دا نو مطلب دا, دا چې دا علم چېو دا, دا غیر مسلم نوم حاصل کی دشی دا رنګ دی یو بدر واقع ډیره مشهور دا چکلا ا جنگ بدر کې قیدیان رااله تقریبا اویا کسانو ده خو شاکه مسجد نبوي څنګه چې د قیدیان لپاره څنګه زموږ د تلګه په بیان کې یا جیلی ا کيده چې باغی کې تړلې پروت نو خبروستو جرمان واغله ریه کړو دا غیر مخ نه سمجه اعلان وکړو چې یو کې دي زموږ دوه خلکو ته تعلیم ورکي نو هغه به دا غفي دیشه موږ وپریدو نو ظاهره دا چې کافرانو چې کم تعلیم حاصلو نو هغه ديني علم خنو نو هغه دنیوي علوم هغه څوک پسی چې ماهر او څوک پسی چې دمه ماهر وګنا زمونږ د تو خلک وي ځای بالکل انپړ خلک او جاهله خلک او بس نه پد دا خبر نه دا او ګډیر خطر ادب او ډیر دیوان خلک او ډیر خيار خلک او علم باقي چې کم نو هغه ديني نه هو دین نه نه زګه غو د دور جهلته ویلې کی جاهلیت مطلب دا نه چې وسړې تعلیم نه بالکل خالی ده ډېر ماهرین پاغو کې ډېر جړګی مار خلک پاغو کې خيار خلکو بل د دورې جاهلیت شاعری چې دا عربي ادب کې اخر مقام لري ده قران او د حديث تر اوسه عربي کې چې دا ټول هغه چې کوم ادب ده نه دا د دورې جاهلیت اشعار دي راکړه اسلام راځو نو جاهلیت مطلب دا نه چې غول سرت نه جاهلیت مطلب دا چې غو سه دین نه دنیو زرو کار نه غو کې څو پیغمبر نور هغه اسماعیل الله السلام دروستو نو ظاهر ته بیا خو دین ختم شي پکې تا دا کافرانو نه هغه دنیوي علم حاصل غو نو مطلب دا چې دنیوي علوم چې دي هغه دارچنه حاصلې دي دی دی شي دینی علم چې دي دا سر پیغمبر طرف ناراضي اي مايات انكم مني هدند او جاءني من العلم دي دا پیغمبر ور کوي دغه خبر په دې کې دا چې د دینی علم چې د غي کې انسان خپل تجرباتو کې باغ کې اضافو کې شو کو نو کول شي څنګه طبي علم چې شروع شو د په شروع کې په سمه مرحله کې او وسغه انسانانو په اضافي وجنه چې باغ کې انسان خپل مداخلاتو او خپل تجرباتو په کې شامل کړو نو هغه څه ډول اسید ساينس څه ډول اسید دا کوم بنگار ټکنالوژي دا د څه ډول اسید دا, دا ودا انسان وبددي کې چې دا خپل <سؤال> خپل تجربات کوي دا راګم غاډي او ګورو په خاص وخت څنګه غاډي بیا کېدکه دغه څه ته زموږ سره دا اتماتیک راوتل غاډي چې په ځنۍ ځنه نمونو مان راوتل ودا ولې دا انسان خپل غ علم باغې کې اضافه وکړا خپل تجربات باغې کې شامل کړو د دنیوي علوم چې دي هغه کې خپل تجربات شاملول باغې کې اضافه کول دا ځای دي او هر ماهر سره چې هغه باغې کې خپل تجربه اضافه کول شي دینی علم چې دا په هغه کې به انسان خپل اضافه نه کوي هغه څه پیغمبر نه منکلي کغه په قران کې کغه په حديث کې اخ کے معنی به عمل کوي هغه کې بازار نه څه نه جوړي دا فرق ته وګورئ او کچا په ځان سره شي داخل کو نو نبی صاحب چې هغه بتنا باروا سو مونګه من احدث فی امرنا هذا ما له سمنو فهو رد زماږ په دې د دین کې په دې کار کې کچا خپل طرف نو څه واچو کيو مسله يو خبره په کې واچوله نه هغه نه منل کېږي زکات داد انسان کار نه ده دغه د وس خبره نه ده د اختیار نشته پیغمبر ته د اختیار نو چې دی په دین کې خپل طرف نو څه اضافه کوي پیغمبر پرسل کې بلغ ما انزل الایکا چې سبحانه تعالی ورکو اخب موخه ترسه او نبی صلی الله علیه وسلم چې کلا حجۃ الوداع کې خلق ته بیان وکړ ناغه کې هغه و چې حل بلغت بل تو دری پر نبی سنت پوښکو چې ما ورساو څه مطلب چې ما ځان سره دې روکړ کمش چې مال له صلاح راکړ او هغه ما تاسو ته رسولل او پیغمبر ته هم حکم دې چې اتلو ما اوهیه الیګه چې تته هم په احکام باندې اتابت ذات کوي تابي داری وکای کم چې تا ته له طرفنا راغله دې او پیغمبر صلی الله علیه و آله فرمایي ان اتبع الا ما يوحى الیہ کمه جماعت وہی راضی صداقت تبیداری کومو و دا فرق دام دی په دوالو کې چې په دنیوي علوم کې واخله کې اضافه کړي خپل تجربات او خپل مشاہدات دغه باغی کې شاملې هغه علم بزیاټي هغه بزیاټي کې پام نه ديني علوم کې بسله خپل تجربه نه کوي خپل طرف نه بس شی په کې تا نشا ملای نن سوا داسې فرقې دي مذهبون دي چا غو پکه تزان طرفنا ډېر بداد شامل کړلی ک تپوسکې داوری نو یو خبره ده سبه دا خبره خو نه ده نو کو خبره ده بده خبره نه ده مثلا یو سړی د غصار مون سیده د ورکا د فرض دي هغه د اګه سرور رکعت کوي یا دري رکعت کوي یا لس رکعت کوي نو خموس کوي نا دواګا نه وی رکو کې کی سجده کیندا ور جائیز نه ده ماسبخین دي سرور رکعت فرض دي د چدن لس رکعت فرضږي نو دا وړ جائز کیږي کی نه دا بن شي کیږي کی. حچ دې په کال کې په یو پیرا په دغه کې بیت الله کی کی نو که سره و چې ماسکه په شېسته ته ځه په حرمي آشي کوله چې مزيالتہ کې حچ کی, کی, کی راځي نو حچ کې غره طواف کې صفه مروا سعی کې په بیت الله کې مزګي چې یو منځ دغه په یو لاکو منزور مننه ده نو داول دا بن قبل کیږي چې دا حچ نه ویلې کی دارګي روزي دې چې سره و چې رمضان روزي چې په شپاروز دي سمه نبیصم مسلسل <سؤال> د ورځې نه ولنه من کړلا وګورئ چې ورځې رمضان هغه نه اس چې د تکړې ما ا وزګاره منظوره ورځې نه وره شوه زب ټوله ورځې نه سما پردانه به سم من کړلا وړه دغه دا چې الله او رسول چې کوم طریقه خو لا باغې کې به انسان ځان نه اضافه او ځان نه تجربه نه کوي نو یو خو دې کې فرق داد دی ډېر فرق شته چې دنیوي علم چې ده هغه هر چا نه حاصلې دي شي کاه مسلمي کې غیر مسلمي کې او دینی علم چې دابا هغه چې کوم پیغمبر محمد تراکل صلی الله علیه وسلم دغه خبره فرق داده چې دنیوي علوم کې موږ اضافه کولې شو خپل تجربات مشاهدا پکې شاملولې شو خپل عقل لا کوم سوچو کو خپل کې شامل هوا دغه علم ترقی کې دینی علم کې وا موږ ځان طرف نه څه نه شاملولې شو خپل اقا ته عزت ویلې کې وداګه مسترد کېږي وا زبون د ماشرت کې ددا کوم مزبونه کوم فرقي دي طو پاره کي مونږ دا خبره اورېده سو پر اورېده دا چې په فخر سره خلک دا خبره کوي چې زموږ امام چې دمر مسئله جوړې کړلې او دا مخکې نه وې دا دمر راغې تحقیقات کړلې نو اجتهاد کول استنباط کول د قران د حديث نه داو جائز ده او یو مسله مستمرونه کې رارواراندا وله استਿਹاد اور استمبات مسلہ مطلب دانند چي وسله دي داسه مسله جوړه کي چاغه د قران او د حديث ته معارض مخالفه دنياوي علوم کي داسه کي ديشي چي وسله مثال په تو باندې پو ښا يو سايندان دا خبر اکل وچه نور چي درن دا زيراسي د دنیا په خپل زمانه زمکه ولاړه ډير مرابره خلکو دا خبر منله بیا يو سايندان نه غوچنه نور په خپل زو لاړه او دا چې کوم زمکه را یا نور دا د اخره چا پیره ګرځي او خپل مدار کیوم ګرځي د خلکو دغه مناله کبل سوګرا شيغه د دینه بل چند خبرو کینو باغی منره کس ګرانشته او دا د انسان حق ته ځای خپل تجربات خلکو تخي او تحقیق باغی منې کیه داراږي پوخانه سایداران دا خبره کی چې انسان په ذهن کې کوم فیصله کون قوت ته هغه مزغدي دا و څه په اړه دا خبر را روانه و او په قرانه مجید کې چې الله تعالی قلب چي زلو اخیته منبا ویلي د عقل دا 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 آ... آ... نو دا د سایز سائنس... او د قران یو معارضه تر روانو ته موږ مسلمانانو چې موږ خدا خبره تسلیم او جل تعالی په قران کې سویللی اغه خبره چې د نو سیده او د سایز سایندان چې کوم خبره کوي نو اغه ا د دې په مقابل کې مونږه ځکه نه شو غسه چې قران يقيني دي دا غو تدریبات سبب بدلي دي شي ا قران خو نه بدليږي ا شيخ عبدالمانیر رحمت الله له ډیر پوها کتاب کې لیکلیو چې سائندانان چې دا خبره کوي چې دماغ چې دي ماځغه چې دا د انسان کې دنه قوت فیصله مرکز ده سوچ فکر او جسم باندې کنټرول کول حکومت کول جسم استعمالول او جسم تابعداري شي دا د دماغ او تابعداري وکي نو اغه یو خبر کړو اغه وې چې قران مجید کې خو الله قلب لي او فؤاد او توبلي نو لهون کلوب الله يفقهون بها نو د دماغ خبره خونه دا کړي او دا چې افید او توبلي په کې دا چې زړونه چې دي اغه تږي ولكن تعمل قلوب التي في الصدور زړونه لاندې شي نو اغه هغه عمل چې ده اغه اړتمنه صوب کړل د دماغ ته انده کړه نو دمه تبدا چې دماغ د ضرورت ابي دي بیا غي عقلي خبره وکړوا هغه ځای کې قوت فیصله دماغ سره مزغوس رہی نو کله کله موږ غ خپل مازغ چي دي اغه په سوچ او فکر باندې مجبوره کو پاګه منظور راو دې خبره باندې سوچو کی نو هغه مازغ چي دي اغه زمږ اندرونی حکم اومني په هغه شی باندې غور شورو کی دې مزغوت د حکم چا ورکو د چا مجبورہ کو دمت د داز چې د دا مزغونه غټ په بربلي او قوت مده چې هغه مزغوت حکم کولې شي او مزغوتا آرډر کولې شي چې د اکارو کا هغه قوت چې د غ قلب ده د د بخانا خبرار روانه وا او او و س او سرپيځ کارو کیږي یا شپکا کیږي کی چې و سايزدانان چې دي هغه د خبره تسلیم کړه چې په انسان کې قوت فیصله چې کمرکز جن هغه قلب ده زړه ده اغه لغه ډایگرام روکلی ما یو کتاب کې ماته پروفسور خولی اغه ماته چې تمازی کتاب لیکما اتما سبق کې لکا معاونت کوو اغه ماته دې کې خصمونه اخترااب ته تاسو سائنداران ته سوې مزغې مرکز دې امنګ وی چې قرآن کې چې الله تعالی قرب ته لینو اغه ماته ګڼ چې کتابونه خو د غټه غټو سائنداران او طبي ماهرینو چوس نظریا بدل شي دا غټه ماهرینو لیکل چې قرب چې اصل چې دې نو اغه فیصله کو قوت ته او هر جسم چې دا د اغه تابع, تابع دی مازغم د اغه تابع دی یا به هغه ما دا ډایگرام هو چې دا سهول لیکل چې دا وینه چې دا, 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 دا سرکل کی چلی کی اته به راځي په لکه سپاکی کی به د څلور نه کوم بینی زید دماغ وتا نو اغه کی یو قسمه هداياتي او اغه مزغو تراسي نو مطلب دا سوچي دنیوي علوم چې دا خو بدلي ګره بدلي کی نو مکه بو دا ساندار نو خرګو دا خبر من الله وسداو من الله ولله تعالی خبر چې هغه یو ځی منی د کان کرخه غن بدلي او مطلب دا سو چې په دنیوي علوم کې د انسان چې کم تجربه دا غچ کم مطالعه دا غچ کم مشاهده دا هغه من لیکي او حکا غد قران نا یا د صحیح حدیث نا خلاف رانه بیاغي کې موګه توقف دی لپاره کو چې د انسان تجربه سوخ کې بدلی دیشي بل سړي راشي بل ماهر راشه غويده دا سن داسه دا دا کار داروين نظریه دا ارتقا ډېر خلک غا مني ور ډېر خلک غا مسترد کړلا چې دا نظریه صحیح نه ده نو انسانانو خو یو بل سره د خپل تجربات دي او خپل مشاهادات دي خپل علم نه نو دا یو فرق مولا سوچ فرق ماته ستو خدا کول پکار دي دنیوي علوم د هرچانه حاصله ديشي دنیوي علوم کې اضافه کې ديشي او دینی علم چې هغه د ارچناه حاصله یې خبره پیغمبر نام منقول من کیږي د مدا چې په کې اضافه وګنشي کولای د اختیار ته نشه دغه خبردا چې کلا د انسان چې کوم علم دی هغه او د الله تعالی چې کوم قران دی یا نبی صلی الله علیه وسلم صحیح حدیث دی دی یو بل سره تعارض راغی چې قران یو سوي انسان بل سوي نو هغه که موږ د قران هغه خبر اخلو د انسان خبره به پریدو وړې ده انسان علم د مرنيشې سمچې درته مطالعه انسان علم چې د غو تجربات باندې قائم ده او تجربات چې دغه بدليږي په مشاهدا باندې ده د انسان علم محدود ده درته لا محدود ده نو هغه عليم الخبير ده او دغه علم چې ده وه لطيف الخبير ده تو بیا چې کله شروع کې سوره پیرما وي اغا تجمع غور كن علم ادم الاسماء كلها انسان دا علم الله ورکړل نه دا علم منبا چې دا اغه الله تعالی دا دا د غره خوشحچینی بکی دی او اخلی نو چې دو علم واغس نو ارسړي بخپر بخپر استاعات مطابق علم واغس نو بیا په دې کې اختلاف را تلشي په دې کې کیمراته تلشي ته چا علم چې دا دا غنه ده لکه حرف اخر نه ده خود الله تعالی فیصله در الله تعالی علم چې دا غا حرف اخر ده نو چې کله داسه تعارض راغ نه پاږی کومه بیا در الله تعالی خبره تا چې نو ترجیح ورکو ودایو سو فرق دي د یا ساته دنیاوی علم کتا سو په انګریزا اون کې حاصل <سؤال> وای کتا سو په یو ودیارو نه حاصل وای کتا سو د انګروس ته حاصل وای خپل عقیده وبکه نه پرې دی چې کله هغه وکه غو تاسو د داس خبرو کې مونږ ته چا غو پور د زمو د دین نه خلاف تا نو هغه وکه به مونږ خپل دین ته ترجیح ورکو نو د دنیاوی دینی علم چې دغه په خلیف پیغمبر صلوات الله علیه منقولی دعا کو چر تعالی دې موږ د علم حاصل او توفیق راکې دا غنه صحیح استعمال توفیق دې راکې واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین